دا زمانم چې زه غریب یم په دې ټول کلي کې او خو ما د وریجو په مجمع خان ته ګډا ونه کړه او تاسو ته شمې هم بلیږي رڼاګانې کوي تاسو ته شمې هم بلیږي رڼاګانې کوي او مونږ ته خو نور او سپومۍ هم چېرته رڼا ونه کړه په شاعرۍ کې زمونږ زیات ملګري هغه زه په خپله دې شي نه خلاف یم چې یاره زیات تر مایوسي خورول نه وي پکار او بس کله کله شعر دی راشي دلته د خلکو ملګري د ناحقې سره او دلته د حق سره ملا هم ملګرتیا ونه کړه دا خلک چې د دې ښکلو صفتونه کوي او مړه زمونږ سره خو یو ښکلي وفا ونه کړه په جړاګانو دی وجلې یم په سزاګانو دی وجلې یم عثمان خیالي د مخ کاره دی نه کړو په حیاګانو دی وجلې یم عثمان خیالي یو پیژندلی نوم چې د نن وخت نه وړاندې یو دور تیر شوی دی د سوشل میډیا نه مخکې چې د کیسټ دور و یو پیژندلی نامه په هغه وخت نوم جوړول او بیا داسې نوم جوړول چې څنګه عثمان خیالي جوړ کړی دی او زما په خیال چې پښتانه په کم ځای کې هم وي نو د عثمان خیالي د شعر هغه غږ به د غوږونو خامخا تیر شوي وي عثمان خیالي صاحب ته د چینار ټي وي لخوا او د خاکسار سمي د خوا هم خیرالی وایو او ډېر زیات شکریه یې ادا کوو چې وخت یې راکړو ډیره زیاته مننه مهرباني او ستاسو ډیره زیاته شکریا ده کوم چې د دومره لرې نه د سوات د ښکلاګانو ته رالی او موږ له په خپل چینار ټي وي په شیشه باندې او خاص کر د سمي صاحب ډیره زیاته شکریا مننه چې موږ له هم موقع راکړه او تاسو ته موږ هرکلی او په خیرالي وایو ډیره مننه ستاسو یو جهان مننه چې وخت هم راکړو د وخت سره سره راته ډېر زیات انتظار هم وکړو د هغې هم مننه ته د سوات نه دروغ وایې نه د رنګ سپین دی نه د سترګې غټې دي نه خیالي صاحب تاسو خو ټول خلک پیژني زما په خیال چې د تعارف او د تعریف څه اجت نشته دی زه وایم که په شعرونو ډایرکټ راشو څنګه به وي وایي د یو نه یو د بل نه بل ښکلی دی او د سوات د خاورې هر یو ګل ښکلی دی او ته ملکنډ ته په چکر خو راشه او بیا به دا نه وی چې کابل ښکلی دی او غزل به سره شریک کړمه چې وایي د تورو زلفو مسلې جوړې کا د تورو زلفو مسلې جوړې کا او مال د ستورو نه تسبیح جوړې کا او په نورني مخ راخورې کا زلفې په نورني مخ راخورې کا زلفې او د رڼاګانو نه تیرې جوړې کا او د باران څاڅکو له یخني شوې ده د باران څاڅکو له یخني شوې ده ورته راوځه سرې لمبې جوړې کا او اور ورکي درله رانیسه منن اور ورکي درله رانیسه منن خپلو مینو له ډیوې جوړې کا او د دې ګلونو نه راواخله پاڼې د دې ګلونو نه راواخله پاڼې او ځان له خوشبو خوشبو جامې جوړې کا او چرته ناشنا ناشنا دروغ وګوره چرته ناشنا ناشنا دروغ وګوره او چرته ناشنا ناشنا بانې جوړې کا او د خنداګانو اداګانو نه دی د محبت په چل پیسې جوړې کا او عثمان خیالي دی سبا زړه ته راځم عثمان خیالي دی سبا زړه ته راځم او د سینګارونو دروازې جوړې کا او بل یو غزل به سره شریک کړم چې وایي لګو په شاعرۍ کې زمونږ زیات ملګري هغه زه په خپله دې شي نه خلاف یم چې یاره زیات تر مایوسي خورول نه وي پکار او بس کله کله شعر دی راشي نو وایي د ولږې مړ شوم خو ما چېرته کې غلا ونه کړه د ولږې مړ شوم خو ما چېرته کې غلا ونه کړه او زه ګناهګار شوم په دې چې ما ګناه ونه کړه او شعر دی پکې چې وایي قبر که نه لولئ زه د ټولو مخکې یاد وم خو په خادۍ کې راته چا هډو وینا ونه کړه قبر که نه لولئ زه د ټولو مخکې یاد وم خو په خادۍ کې راته چا هډو وینا ونه کړه
او دا زمانم چې زه غریب یم په دې ټول کلي کې خاکسار صاحبو دا زمانم چې زه غریب یم په دې ټول کلي کې او خو ما د وریجو په مجمع خان ته ګډا ونه کړه او تاسو ته شمې هم بلیږي رڼاګانې کوي تاسو ته شمې هم بلیږي رڼاګانې کوي او مونږ ته خو نور او سپومۍ هم چېرته رڼا ونه کړه او ما خو په سخته کې د هر سړي پوښتنه کړې ما خو په سخته کې د هر سړي پوښتنه کړې افسوس په سخته کې پوښتنه چا زما ونه کړه او دلته د خلکو مرګري د نحقې سره دلته د خلکو مرګري د نحقې سره او دلته د حق سره مولا هم مرګتیا ونه کړه دلته د خلکو مرګري د نحقې سره او دلته د حق سره مولا هم مرګتیا ونه کړه او دا شعر دی پکې چې مونږ ته د خلکو په پښتو کې تل خیرې کړي دي مونږ ته د خلکو په پښتو کې تل خیرې کړي دي او را تیارانو په پښتو کې چا دعا ونه کړه او دا خلک هسې وایي دا خلک چې د دې خپلو صفتونه کوي خاکسار صاحبو دا خلک چې د دې خپلو صفتونه کوي او مړه زمونږ سره خو یو ښکلې وفا ونه کړه او دا ستا غمونه بس په دې عمرور زمانه خلکو جړل ورته عثمان خیالي جړه ونه کړه